السلام عليكم ميدل رمتو البخيخ وشالي من درواني ما قلت انت من ليس قاتي سليما او ركرت لها مجرم بي تاتو خيال لي دا مجرد ركرت لها وما بيك تداولا وراولا مش دا جودة صول بيك رايجينو كو ديني ما جاله دوخري ها ما شواني مي ديتا ها تبال راوندي ها ديتا تبال راوندي ندا بشال بورسي روي ها جاني كده ها خدانيتا خدانيتا ها خدانيتا ما دما توي من خداني روي دما تي بيا ها تبوريا تپلی اخلی دراځوی نا ته نا به خو پتر اخلی دلته لا کوی ها لا کوی ور اخلی دلته بیتا نا ها پاتشیو تلدا پاتشیو ځاځه ماته مله ور بیا نو دې شاته وچېلې نو شاته وچېلې ها؟ ها؟ شاته وشيلة دي لغا واجدو؟ واجد تحت دي؟ ها؟ ودي فوينة شملتك الوايا؟ ودي ها، عليك دي نتعيد دي، اوتمان تحت دي، اوتمان ها؟ اوتمان لغا مديدو موجيبو دغه خپل مهنت او راغوندو دا خپل سار مارته ودا دغه خپل دا خپل مهنت یی دا تبار دغه ما ته پورته دا وی ما پدې ته دی ولا خرفومه ولا خندانه دما کومه ما وی ما ته غوی ول ما بیا بته دی هغه وی دل نن کپړې اخلم ما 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 وی مور پلار ته هغه فکر راته یی دی پته راته راته یی دی نه و یا انا كم بيا ما دلت شاته وشيرة دي واجلو دا نكنت لومي اللي نكنت لومي اللي نرى دي دقا خبر هذا منو توي اقول دلت باتي تي دي دلت بوم نا بيجاي بطارونو كي دخده بكارونو كي بكو تي نوا نا بيجاي بطارونو كي دخده بكارونو كي بكو تي نوا دا يوشيلو نا نا بابا ها بابا شوف دي جنده بابا شمارت نور دي يا تمام شمله مال رات يو كيلو شمله وجه جنا شمله ها شمله وي اے دول ما خاري دوا ميري ما زال ايه لازم باي باي